منګ باید دا ومنو چې افغانستان جدي اقتصادي مشکلات سره مخامخ دی او هر یو مسلمان هر یو افغان د وظیفه دا, دا چې حل لار سره راشي تر سوپر دغه بحران نه منګوزو په همدین نیت باندې ان شاء الله زما مختلف ویدیوګان جوړوما او خپل نظریات به شریکوما تر سوپر افغانستان اقتصادي مشکلات حل شي الحمدللہ زپ اقتصاد کې مصری حمله رم او لیسانس می هم پدی بخش کې کړی دی د دنیا مختلف اقتصادونو می لوسی دی او کم سه کم د شلو ډیر ملکونو ته سفر کړی دی او دی غوی ملکونو اقتصاد می هم مطالعه کړی دی ورن خواندو دغه ویډیو کې به زه هغه نظر ات شریکوم چې کوم دفتن منغ تطبیق کولې شو او ضرورت بنوي کوم بده جیدم متمنم چې یو بل رور یا خور بعد نه به تر نظر ات ور راشي دا زما شخصي نظر دی او تاسو شریکوما اولين کار چې منغ دفتن کولې شو په افغانستان کې اغست توريزم د جزا ورکول دي زکه افغانستان په تیر او پنځوس کلو کې همیشه د پاره وبن هواط پاتې شو دي او په دنیا کې کافي خلک شته دي چې غواړي یو هواط وګوري نه هوادون هم دا سي خلک شته دي چې مختلف ملکون تل دي متاسفانه دنیا ټول یو ډول شو دي چې کوم شته په امریکا کې ګوري همغه شی په ماليزيا کې دي همغه شان په سنگاپور کې دي یعنی دنیا چې هر طرف ته زي متاسفانه چې همغه شان ګوري همغه 호텔 دي همغه مکدونالد دي همغه کیएफसी ده او همغه نور ازباب دي kompë, bëmë rikakit të më këne këtë të لیکن افغانستان کی یو خاص خصوصیت ده چې دنیا نه مکمل متفاوت ده بدل ده نو دا مطمئنم چې کافی خلک بغاړه چې افغانستان وګوري او, او بلکې منفي عکس د افغانستان په دنیا کې ده دا هم د سر خدمتلې شي او د دې د پیسې هم نه دی په کار چ موږ د فتن پک سره مزر یو کو یو محدودو پیسو باندې یو خاص ستراتي باندې موږ کول شو په افغانستان کې د میاشتې میلیون هاو کسان د کال راول او ډیر زات پیسې ترلاسه کړی ځکه یو کس موږ په ټول کال کې یو میلیون کسان افغانستان ته جزیه او یو کا 0 ڈالر هم مصرف کی فکر کې څومره کسان بدلتا پیسې وروړي او څومره خلک به اقتصاد جوړ شي خصوصا وړ تجارتونه ډېر ګټو کی زکه چې صحت مند سوق صحت راځي هغه پاپڑ اخلي بسکټ اخلي بل شیخ لی هوټل کې پاتږيږي هغه ټول هر یو کس اقتصاد جوړي او هميشه د پراا اقتصاد چې د غټو کب نیګ نه جوړ کړي بلکې وړو وړ کب نیګو وړو وړ بزنسونو اقتصاد جوړ کړي مثال درکم ماليزه هیواد نن 9 میلیون سلانان ریدیکال او دغه یو خاص ډول دی جی ڈی پی چې دای یو اقتصادي په سلانان منولل دي په همدې دولتا سو برونای او ګورې دوبهي او ګورې همتان همچنکه حم لندن او ګورې نو موږ باید خاص پلان جوړ کو چې څنګه س... چکمکل سلسله د صحیحت ترازې غوته سہولتونه جوړ کو د هوټل سره سمونه جوړ کو امنیتی امکانات په برابر کو همچنان مارکیټینګ چې څنګه افغانستان مارکیټ کو د مختلف جدا ویډیو وبدکشي چې څنګه افغانستان د اسلام لپاره مارکیټ کو دا وشي دی چې موږ د فتنې کول شو هیڅ घट बुद्धि जरूरत न लड़ू दुय فريلانسینګ تاسو په دې پیژئ افغانان په دنیا کې تقریبا یو بلین کسان فريلانسینګ کوي او اوسط فريلانسر ماش لري 25 ډالر دی په بنگلاديش جی ڈی پی په فريلانسینګ ولارډه په پاکستان کې یو میلیون فريلانسران دي او پیران کې هم چنن په افغانان کې سمو له تاجکستان او ازبکستان تر کومستان زمنګ نزیه وډونه وګوره چاینا وګوره یوکرين وګورم داس نور وډون تاسو مثال درکوله شم فريلانسینګ څه شي کول شه افغانستان د فريلانسینګ په دغه تزمنګ کوم ځوان چې پانتونه فارغ دي بازی skills learning چې د فتن خرڅول شي متصفه افغانستان کې کار کول امکان نه شته دوی کول شي په ډیر پارزانې قیمت باندې دنیا مختلف کپلګان سره کار وکړي کغه Amazon دی کا Google دی کا حتی World Cup نګانې هم جنان دي دوی کار کول شي زکه نن سبا تقریب 15% کاری امکانات چې دی انلاین شي وي دي تاسو کولای شي 15% کپلګانو کورونا انلاین وکوي که څوک غواړي چې دغه بشپک کار وکړي زه مطمئنم چې شپک مېش کول شي UX UI ولوري فرنٹ اینڈ ډیزاین ولوري کول شي ډیټا څولې یعنی yani داسې بهرتونې په شپد میاشت کې یو کال کې زکه ولې او په دنیا کې کار کولې چې کمز کم 1000 ماشبه 2000 3000 ډالر وي یعنی زم د اوس کسان پېشنه چې په لغمان کې دی ورځې 25 ډالر پورې غټلې شیم خان لري په هلمن کې او ځوان دی چې ما شاغاسي ماشالله 50 ډالر د 7 غاخلې چاسر چې آنلاین کار کوي نو زه ما هدف درې دا کار کې دونه کېده تاسو کولای شئ دغه مهرتونه په لور نه کې هم ولې یا نور کورسنځین ته ورشي چې دغه مهرتونه ولولې او ځان پوي کې او فریلانسينګ باندې فتن کارو کوي پاکستان دولت خاص تاوجو ورکړه د فريلانسینګ د لپاره بنگلاديش خاص تاوجو ورکړه دا هم چې نن کتا وګوري نیپال او هندستان خاص تاوجو ورکړه دا بنگلوري چې د نوي میگا سټي جوړکړ شي د لپاره د فريلانسینګ د لپاره ټیکنالوژي د لپاره هغه سلیکن ویلي د امریکاوي بنگلور دا زکه چې غو پویل چې دنیا دلته روانه او موږ به التزام ورسو نو دولت خاص تاوجو ورکړه چې افغانستان دولت وکول شي تجاران هم د نور کپلګانی فريلانسینګ سپورت کی مطمئن ام چې د ډیرو نوم مشكلات به هر شي خين کمبولوري ټیکس باور کی کراګانه به قیمت ورکي متوند به اتوماتیک په افغانستان اقتصاد باندې تاثیر ورزې لکه څنګه چې بنګلاديش پاکستان او هندستان په با اقتصاد باندې تاثیر ورزولې دي دریم چې د فتن مشور کوله شمه هیڅ یو بجټ ته ضرورت نشته دغه صادرات د زمونګه د دې په ځای چې موږ خپل صادرات هم دلته په تجاران खर्च کوغه پاکستانی دي کغیرانی دي ولې نه موږ کارګو جوړکو ایران سره او بخې چاینا سره دایرک اروپا سره کغه موږ هر یو شی خرڅو د دې په ځای چې موږ په افغانستان مارکیټ کې خرڅو تجاران همدا سي نظام به توجه شي تر تو څو بر وکول شي دایرک امریکا او اروپا او روسیا او چاینا سره دایرک قرادات وکي مثلا زمون جلغوزه ده کول شي کافي ایسي وکی حتی زمون تورټوتان تو او همچنان انزر په تیر کال کې موږ وکول شو 1.9 میلیون ډالر باندې خپل انزر خرج کو فکر وکوي چې دا موږ ډایرک اरोपاته ورکو خپل 4 ماغ ځنګوزه انزر 913 مواجه چې موږ ډایرک پروپا باندې خرج کو نسومره بخوي دا ته ویل شم دا ناممکن نه ده پیور جوس په قندار کې ده لیکن دی غوی پروډکټ جوس ما په خپل لندن کېدل ده او ما. دی رئیس سره ناستمه مال درې شخص ما شاء الله خکار کول شي د قندار کې شرکت ده په قندار کې امریکادا لیکن من خرسي په لندن کې نو موږ دا کار ډېر ځر کول شو په کم پیسوي کول شو تر څو پر خپل مواد په جګ قیمت خرج کو دنه بچ دنه چمن ټول موږ تمرکز او د فروشاتو زی پاکستان وی یا ایران وی کول شو دنه موږ بغیر نور هوا دونه هم ګورو ګغه ګالف ودونه دي یا ګغه یورپ دی او, او امریکا ده سلورم جواب مشهور دی چې په افغانستان کې ځمکې ډېر زیاته ده افغاناني هوا دي چې او به هم لري هغه بچي قابلیت د استفادې دي هم زراته هم سکلو تا بل کاریګر پک ارزان نه په دنیا په یو هیوات خمدون ارزان کاریګر نو ګورکم چې په افغانستان کې دي زما کښتا او بشتا کاریګر شته نو بیا اولی خلک زراعت ته توجه ور کوي کلوالي زراعتونه او ملداري بنته تاسو مرکز مکوې لارج شي عصري زراعتو ګوري چې تاسو ډیر نتیجه درکې ډیر تاسو اصلات درکې او زما تقاضا وداوي وزارت زراعت نام داس نور ګنه چې خلک په دې کار کې سپورت کی زات چې کوم بحث ما تورکانو سر کړل چې کوم افغانستان کې کار کوي هغه یې زراته هم توجه کړي دا موږ په خپل په قمر بنسټ کې زراته باندې خاص توجه کړي دا او افغانان بلد دي زراته او مالداری سره نو دغه ځای باید موږ نور هم سپورت کو تر سو پوری دا کم کړي وایي خلک چي دي هغه نشي کولای په ټیکنالوژي یا په توريزم باندې یا په نور مسایلو باندې ډیر زیات کارو کې ځکه چې موږ نه لري ماشالله زمو کې پټیل لري لاسې کار کولای شي د بیت په دې سکتور کې سپوچي تر سو پورې هغه هم مصروف شي او ډیر زړه کول شي اقتصاد جوړ کو مثلا یوکرین په زراعت باندې واقعا کافی غنم ورکیټوله دنیا تخپل امریکا د خځې بل غنم او ریج جوړې په پمدس یو ګورې ملایزیه انډونیشیا او ګورې چاینا او ګورې چې ورې جو غنم خلکو تورک هم د نور زراعتي شان چدي من باید ماشينې روړو نوي بوټي روړو نوي زراعتونه امتحان کو تر سوبر وکول شو ښه نتیجه لاسرلو حاصلات لاسرلو او دکې بیت خلق ته جو ورکی پینزم کم چې اخري دی دا بیت اصل کې دومره درمه مې مې په اخره کې وله په افغانستان کې به قراداتونه د فتن بدل شي ولې دا خبره کومه متوږی شي دوه مثال در کومه مخابراتی شرکتونه مخابراته شكون کوم قرادات چا ودی ام ټی ان دی او کې اتصال دی دا قرادات شو دی چې دوی هیڅ حق نه لري چې یو سرمه گذری په افغانستان کې وکړي فکر مثال در کوم دو دوی کوم تامن چې پکراني ولي 300000 ډالر دی میا شې دی د وخت یو لک ډالر لیکن په دې تیرو شل کلو کینه 15 کلو کی د 2 صمره کرا ور کړی دا حتی موټر اجازه لري چې خپل ځان ته وخلې او استفاده کی زکه دوی سره کوم قرضه شته افغانستان کې سرمایګزاری نه کوي مونږ باید هر هکبنی چې یو میلیون ډالر نه ډیر امکن په افغانستان کې لري ډیر پیسې غټي مونږ باید تاسو سر دا سره قرضه د ګوچې 25% پیسې تبه دوما را دوپاره سرمایګزاری کوي په افغانستان کې فکر وکچیمټین یو کمپلیکس جوړ کړوې اټ صالات مونږ ته یو سپر مارکیټ جوړ کړوې یو غړځه جوړ کړو ټاور جوړ کړوې یو یو خار مونږ ته جوړ کړوې فکر نه کیچ دا 1000 هاو ډالر چې ډایریکټ د دا افغانستان نو وتل د بیرته د سر مې گزارشي وي زرهاو کسان د کارونو پیدا شوي افغانستان اقتصاد بنو خوشوي متاسفانه دلته یو اقتصادي جرم شوي دی چې هیڅ یو ملک به تا اجازه درنه کوي ته مکمل پیسې خپلې وباسي حمداد دلیل د چ کیو نت په مختلف ملکونو کې بند شو زګه چا ټوله پیسې وستلې په دوه ملکونو کې هغه بند کړه کیو نت حمداد له چا ټوله پیسې وستلې نو ولې منګ د ټولو کمپنیګانو دبره قراد دونه ونه ګورو چې دا قراد دوی څنګه کړې ټوله پیسې دي زنه واسي او کل د سر مې گذري لری نن امټین خرڅ شويده دا به نه خرڅ شوبل بلچې خرڅ شويده ک دوې کافیل تصرې مې گذري کړې وې نن به امټین خپل خپل په ونسان کې نه خرڅ ولا په بلچا باندې زکه سر مې گذري نه کړې صادر او سره ده چې کله مغوړی وتل شي زګ چې کوم سرماګزاري کړي دغه پاسانه خرځې شي کډویل سرهک جوړ کړي وای یعنی سرک کولش پرایټایز کی تکولش یو مارکیټ جوړ کی تکولش یو خارغوټه جوړ کی تکولش یو غټه شفخانه جوړ کی نو د خوده بلا کارونل تکېدل د خوده بلا فکم صحیح حل نه ده خو لیکن دلته ډیر زیات کارونه کېدل افغانستان اقتصاد جوړ شو سره نسبه تقازا دا وی چې دوباره په ټول قره دتون ولیدل شي چې یو میلون ډالر نټول انکم زیات لري اپ کې 15000 خلک انتخابی او دا قره دونه بد بدل شي تر څو پریا قره دا دوبره وکتل شي کوم چې د افغانستان په ګټه ده نو شدا 159 شددا فاتن من پکول شو کار هم داسي 15 شان به نور مشهوري ورکم او بیا به په وګمحال اقتصادي پلان باندې بحث وکړو چې وګمحال به د افغانستان چېو کی توڅوکول شي او سوکاله حیواد د اقتصادي درس نه پاتې شي Джазак Аллаху